شاوخوا 15 میاشتې کېږي چې اسلامي امارات بیا واکمنۍ ته رسېدلې دي، خو تر اوسه د نړۍ هېڅ هېواد اسلامي امارات په رسمیت نه دی پېژندلی. د سرپرست حکومت چارواکي وایي چې د رسمیت پېژندلو لپاره یې ټول معیارونه پوره کړي دي. اخوا د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان په دې نظر باندې دي چې له شپږم ټولګي پورته د ښوونځیو بند پاتې کېدل د ټول شموله حکومت نه رامنځته کېدل او ځینې نور مسایل د دې لامل شوي دي چې اسلامي امارات تر اوسه د نړۍ د هېڅ هېواد له لورې په رسمیت ونه پېژندل شي. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي مه شئ، تاسو تودې خبرې ګورئ. زه فریدالله محمد یم. د نن شپې په بحث کې راسره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی نجیب الله جامع صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپو قاضي حسن حقیار صاحب، او راسره د پهنتون استاد ښاغلی جاوید مومن صاحب میلمانه دي. درنو میلمنو ستړي مسې. جامع صاحب، پایل بل تاسو څخه وکړو. 15 میاشتې وشولې چې اسلامي امارت شاوخوا کم و زیات چې اسلامي امارت بیا واکمنۍ ته رسېدلی دي، اما د نړۍ هېڅ هېواد د رسمیت پېژندلو لپاره زړه نه دی ښه کړی، ولې ستاسو په راند باندې؟ منه سلامن تاسو ته او د بس درنو ګډونوالو ته، د تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته، په خوشنۍ سره چې نړۍ د خپل تعامل په خلاف باندې او نړۍ د خپل اصولو په خلاف باندې، البته له نړۍ څخه مشخصا هغه هیوادونه چې هغه امریکا د متحدین دي او دلته 40 کاله مستقیما امریکا داخله وه، نظامي وزوري درلود، اشغال یې کړی و، یو ملت یې محکوم کړی و او یو مشروع حکومت یې مات کړی و، دوی هغه څه چې د دوحې په هوکړه کې په سیاست کې ونه ګټل، دوی هغه څه چې د جګړې په ډګر کې ونه ګټل، او د تاریخ ټول بې پرې مبصرین او خپله د ولسمشر ټرمپ پخوانی واکمن او ټول امریکایي سیاستوال وایي چې دوی په افغانستان کې شرمونکي او شرمېدلې ماتې خوړل ده. دوی لکه د ویتنام د جګړې او د ګڼو هغه تاریخي مخینو په اساس چې دوی په نړۍ کې درلوده، یو ډول د هغه غچ په لټه کې سو، یعنې دوی اوس غچ اخلي ځکه اسلامي امارات په رسمیت نه پېژني. له یوې خواته د امریکا تاسو د امریکا سیاست متعلق کوي، مطلقې بې ثباتۍ په دې سیمه کې ولاړ ده. د امریکا سیاست که له امریکا هغه چېرته چې د امریکا سفارت نشته، واشنګټن کې د امریکا سفارت نشته، هغه هېوادونه هم دي، نور هر هغه هېواد، هر هغه سیمه چې امریکا هلته ستراتیژیکي ګټې ولري، امریکا هلته جیوپولیټیک اهداف تعینوي، امریکا هلته د تمدنو د ټکر نظریې او جګړې پالي، امریکا غواړي هلته سیمه ییز اقتصادي او سیاسي او جیوکنومیک او استخباراتي بیلانسونه تغییر کړي، هغه د خپلو منافعو پس باندې تعریف کړي، لکه مثلا ایران چې هم جمهوریت ده، هم اسلامي ده، هم مډرن ده، هم دا دوی ټول لدي. ولی یو مقتدر ایران دی، مقتدر سهیونیستي اسرائیل رژیم په وړاندې ورته د منلو وړ نه ده. همداسې د نړۍ په ګڼو برخو کې د امریکا په خلاف باندې کمدا او چین ده، د امریکا سره هېڅ تضاد نه لري، ولې امریکایان واضح وایي چې یو پرمختللی صنعتي چین د دوی په ګټه نه ده. واضح وایي، ولې نه ده؟ آیا دا د هغوی حق نه ده؟ خو یې نه ده. هل دا چې دوی د فلسطین په خلاف باندې د اسرائیلو د ټول جنوسایډ او وحشت ملاتړ کوي، ولې هغه خپلې ملي منافع ګوري؟ بنان تر هغه ځای چې د افغانستان اړیکې له نړۍ سره البته په بحراني بود کې تر څېړنې او شنل لاندې وپلټل شي، امریکا لا هم که څه هم اوسې تازه تامویستو د امریکا شرزدافی دی چې ویلی دی چې دوی له اسلامي امارت څخه خبرې کوي، تازه دی پیسو دوه هوکړې کړې دي، دریمګړي ته هم اړتیا نشته، په سیمه کې بله جګړه او د افغانستان په محور بله جګړه د امریکا شرزدافی چې دوی په ګټه نه ده. دا شنه څراغونه دي، او دا څراغونه هم د افغانستان د اوسني حکومت د اقتدار او د دوی ناروا شرایطو د نه تسلیمېدو په اساس دي. هغه څه چې بیا دوی د خپلو شرایطو او سلیکو د منلو لپاره د امریکا وړاندې کوي، هغه افغاني بود لري چې لومړی له حقي نړیوال اخه دوی نشي کولی چې هغه دیکته کړي، یا دوی وایي چې تاسو باتمن کوي، موږ په کور دننه باندې ستاسو له رسنۍ نیولې تر ټولو رسنیو له افغان حکومت څخه د افغان انسان په توګه چې د اشغال خلاف مبارزه کړې دا مو حق ده، ترې غوښتلې مو دي، او په جاده او په نره ترې غواړو چې ټول اصلاحات په داخل کې د نجونو له ښوونځیو شروع تر سیاسي ګوندونو اته زه واضح مې بار بار ویلي دي که دا څوک زما مخالف وي چې انتخابات هم زورسته، سیاسي ګوندونو ته هم زورسته، لویې جرګې ته هم زورسته، د ښځو سیاسي مشارکت هم زورسته، د کابینې تنوع ته هم زورسته، هغه زرګونه کلونه چې له هېواده تللي دي د دوی څخه دوی بیرته باید هېواد ته په درانه ډولزاره د افغانانو ملي غوښتنې دا زموږ بل حق غوښتنې دي، حکومت به یې موږ ته راکوي، دا حکومت به موږ تر غاله فینوسو. ولې امریکا د خپلو ثباتي سیاستونو د توجیه لپاره، امریکا د خپل شر کلن ناروا اشغال توجیه لپاره، امریکا د خپلو سیاسي غوښتنو چې له یوې خوا د ښځو د حقونو غوښتنه کوي، له بلې خوا راولاړېږي څلرویشت میلیونه یو ملت فقیروي، یو ملت محکوموي، په اقتصادي لوږه محکوموي، په سیاسي لوږه محکوموي، او هڅه کوي حتی دلته داعش غوندې وحشتکاري
جناتکارو دلو سه خان دی خبر لودابو توجیل افاره استفاده کی؟ آو حتی دغدغه دلی پیچیده او کال کی دوی دانستن دوستانی او کمادی خدار بخلاف واحد سوالی؟ آو حتی هست وکرچی دینان سوالی یه مکنون آتیم مکنون پسیربان دانستن کزیه اثنیکی جغروت چی؟ کربات کرنای بقایاتی ام داوش باشنتن کیو تاسیس دبتر کرای بیلده رسانیزه پروپاگاندا ده هست کراتول کری آمریکا پسیم کی؟ لهم دی بیسوباتی سیاست لی که سهم دوستانی حکومت داخلانه و باجوراتو گامونو لرخ آمریکا مجبور است و چیله دغدغه سیاستونو سخت چی دیتانس خبری دشارت دافیری خبری مالی هوکلی او گن ها قباسونه چی دوستان او آمریکا دیاری کوبرکی خوش باور دارم است که زاکه چی دوستانی حکومت ویان واجه دی اگست پیو دستم کابل پاور دگر کیول چی کابل پاور دگر کیول چی مگل آمریکا سرت پرند جغلا دی آزادی جغلا و دی آبانان دی سکلار جغلا جغلا پاترس دل زمگ دی ملت او ملت پاس گشتی دی منان توب دی آمریکا و اروپا پو میدان کده پکردن اصلاحات و زود ده و این دغدغه اصلاحات و باز دی آمریکا لپشار و دی آمریکا دوی دی متحدین و لغلت و شیطانی بهانوت خه توجیه ورنه ده چه دوی خپلی بهانی او دوی خپل شرایط فری توجیه کرد مانه نه قاضی سب ام دغه مسئله که پاتی کیجو شاوخوا پینزه لس میاشتی کیجی اسلامی امارات بیا واکمن شوی دی خود تر اوسه پوری دنری هیچی واد پر اسمیت نده پیجندلی ستاسو پر اند بانده دلیل و لعمل چه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم محمدی سب دی امارات دی نرسمت پیجندنی وجوهات ما پا باور دو دی یو نردوان وجوهات دی یو زمان کورانی ستونز دی دنری پکچه بانیگوری دا یه واقعیت دا بدوم منو چه اوسم آمریکا پنری ده باداری خوبونه وینی او اوسم آمریکا ده دنری که دنری یه قاری فکر کو ده قاری منگه کو ارباب اوسم آمریکا ده او دا کچین و روس دنیم منی بعد وی منی بعد وی منی در آمریکا پر موضوع که دخبره دیر خب اسب در افغانستان پر موضوع که در موضوع دیر خب اسب تو رسیده چه اوس هم دنری ابر قدرت آمریکا ده روس و چین دا نه دنری ابر قدرت نه دی آمریکا دشاره نپرده تصمیم نباشی که دوی دی آمریکا دی اشاره و دغدغه دخواه نپرده تصمیم نباشه نو امارات دوی به رسمیت پیژندن نباید. چه اول امداست انگیرل که دلیل که دوی به او پیژندی پرسمیه؟ امداست تأثیر و تصور وام خو یا خو روس او چین دوی هم زانت اهداف زانت گتنگری اگوی یا خو دی آمریکا دیویرنه امارات رسمیت پیژندی دویم دوی وارد امارات زانت محتاج وساتی فشار رو باندی وی او خپن غوختنی که اگه دی پرده پر مخ که دی پرده ترشه اگه پریومنی او اساسی و جده ده چه دوی دی امریکانی ویریگی دی چین او دی افغانستان ترمند دی تجارت هو حجم تقریبا پینزه منگر دانگار تا بکان که نرسیگی خود دی امریکا او دی چین دی تجارت حجم پینزه سو منگر دانگار ده نو فکر کرد که چین دیوانستان دپاره چه تجارت حجمی دی آمریکا پنیزبات یو فیصد ده سه دپاره دی دیوانستان بسیار آمریکا خفکی. ام داغ سروس هم دی روس و دی آمریکا ترمان ده دیر کرد که چنده دی دو داو داره تقریبا با اوکراین گسر جنگیگی. خو اوسم روسان دی آمریکا پختر امارات پرسمنی بیژنی. او آمریکایان ذکا امارات پرسمنی بیژنی چه تقریبا دروش کانه کیجی دروش کانه دی دیارن سو تقریبا دی شپگه بیانه یه حتی دی پنزه بیانه دی امارات پزد آمریکایان پروپاگاند کرده ده توریستان معرفی کردی دهشتگرد معرفی کردی دی مدنی دخمنانی معرفی کردی نریته دیو یو هیونگا و دیو هجمونی زاد پتوگ معرفی کردی او دوی پزد بندی دی نریوان هشار کرده پندوسی ودونه دوی زپن و جون دی پر افغانستان تراوستی و دیم و دی تانبان دی تحریک پنوم بندی نیم افغانستان تباک پس سنگونو زر بیگونه انسانان مرد کرده دیتانه پنوم بندی دیده که بیگونه انسانان شیدان کرده ودونه بمبار کرده جنازه بمبار کرده پا سپیانو بندی مشمانو کچنه نخورن حتی زمانگ پا سمنسباندو بندی دی جنسی تیری خبرون هم خبره شو نو دومره یو بد سابقه چې تر منځه موجوده وي یو دښمني پس منظر موجود وي او نن امریکا افغانستان پرېږدي
یا په زور پره دغه ته نه ورځو نو اوس و څنګه امریکایان دا توجیه کی چې ووایي چې د امارت د حق د حقانیت د موږ د پرسمت باندې پیژنو او دا توجیه کوي نشي نړۍ ته توجیه کوي نشي امریکایان ته توجیه کوي نشي نو دا د دې بر وخت پکار ده او تر څنګ د کوپور د نه بیا راسم بیا درته راځم مومن صاحب همدغه مسله کې پاتې کیږو ستاسو پر اند باندې ولې نړۍ زړه نه ښه کوي چې اسلامي امارت په رسمیت وپیژني بسم الله الرحمن الرحیم محمدي صاحب سلامونه تاسو ته درنو میلمنو ته او قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم وعلیکم السلام ګوره په دې باندې مو وار وار سره بحث کړی دی او په دې موږ هم پوهیږو چې امریکا کوم اهداف لري کومې موخې لري او د سیمې هیوادونه څه موخې لري دا به خلاف د توقع او هغه منطق سیاسي منطق هم نه مني چې موږ له امریکا نه توقع ولرو یا له نورو هیوادونو نه توقع ولرو چې هغوی د راسي افغانستان د جوړ کړي ځکه که پردیو جوړو په دا څلوېښت کالو کې به یې جوړ کړی و افغانستان دا خلاف د توقع د هر هیواد ملي ګټه لري دلته بحث کې یادونه وشوه مثلا په چین باندې تحریمونه یا مثلا په ایران باندې تحریمونه ولې هغوی هغه هیوادونو ځانونه جوړ کړه دا چې اوس موږ ولې جوړ نه راځو ګورئ د تاریخ په لړ کې که دغه څلوېښت کلنه جګړه محمدي صاحب وګورئ د مجاهدینو وخت موږ ګورئ مجاهدینو ته اشرار ویلي ولې مجاهدین یې راوستل په قدرت کې راوستل همدې نړیوالو راوستل په رسمیت یې وپېژندل هدف دا ده چې د هغوی د خپل ګټې مهمې دي دا ورته مهم نه ده چې طالب دی که د جمهوریت کسان دي که نور هره ډله چې وي په هغې ډله کې چې د دوی ګټې پکې خوندي وساتل شي هغې ډلې سره تعامل هم کوي او بالاخره مخکې تګ هم کوي اوس ګورئ هلته مجاهدینو ګورئ موږ افغانان په خپله سره جوړېږو نه مجاهدین په یو اتفاق په یو اتحاد شوروي ته یې ماته ورکړه ولې وروسته تاسو ولیدئ چې کله د قدرت او د چوکیو د پیسې خبره شوه په منځ کې دوی اختلافات رامنځته شول په اوس وخت کې ګورئ سمه ده چې امریکا خو ماته وخوړه ولې اوس موږ څه کوو په دا یو نیم کال کې یا د پنځلس میاشتو چې تېر شوې آیا موږ هغه ډول چې باید په افغانستان کې خلک راضي کړي ول ملت مو راضي کړی و آیا له موږ نه ملت راضي دی که نه دی دا به سروي وشي تاسو د ملت یو اسناد په صفات بالکل ملت راضي دی زه ځینو موارد نه زه راضي نه یم ولې ځینې موارد مثبت هم دي مثلا زه ویلای شم چې سید هغه جګړه په هغه وخت کې چې څومره موږ افغانان له لاسه ورکړو هغه ختمه شوه مثلا چورو چپاول چې هغه وخت کې د فساد و هغه یو څه راکم شو مثلا زورواکي هغه وخت چې زورواکي ول هغه راکم شول ولې دام باید موږ وایو چې څومره کدرونه د افغانستان نه ووتل ګورې په دې کدرونو په دې ځوانانو باندې زه یو څه وایم موږ وایو چې ځینې وخت ممکن غیرت نه وي د دې لپاره په ایران کې په ترکیه کې په نورو هیوادونو کې زمونږ انجینر دا اوس په کمپ کې شته ډاکټر مو اوس په کمپ کې شته دوی دومره فکر نه کوي چې هلته وهل کیږي ډبول کیږي ټکول کیږي دغه حالت راسي دلته خپل حق دې ترې وغواړه اوس دا خو حق مسلم ده دا خو اسلامي امارت هم ترې انکار نه کوي دا زه چې اوس په رسنیو کې راغلم دلته ناستم په دې بحث کې زه د خپل حق ترې غواړم د امام مسلم حق ده ما نه یې څوک اخیستی نه شي او ملتونه او هوښیار ملتونه چې دي هغه که وګوري اروپا کې هم دا مشکلات دا ستونزې وي ولې همت یې وکړي خلک همت وکړي اراده یې ټینګه اراده یې ودرلوده وطن جوړ شو داسې خو نه کیږي چې هر څوک د خپل وطن پرېږدي د اوس نوي سلنه هر څوک وایي چې ما ته یو لاره پیدا شي زه وطن پرېږدم او بیا موږ وایو چې وطن موږ مور دی نو مور په دې رنځور حالت کې په دې ناروغ حالت کې ته پرېږدې بیا په ښې ورځ کې راځي خو ښې ورځ کې خو ټول راځي دغه حالت چې اوس تا ته ضرورت لري که هر ځوان ده زه دا وایم ځکه که چیرته ته تحصیل ته ځې زده کړو ته ځې یو څه زده کوې وطن لپاره دې راوړې که هغه زه اوسم که ته اوسې که هر څوک اوسي هغه ته موږ لبیک وایو ولې دا چې ته د قاچاقي لارې نه ځې ځواني دې هم ختمه شوه رټل کیږم د افغان په نوم ارزښت هم نه لرې او هلته هغه خپل موخو ته هم رسېدلی نه سي دا د وطن سره د افغانانو سره جفا ده اوس دغه زمینه خو دا صحیح ده چې طالبان و اسلامي امارات چې راغلي دي آکاري زمینه نشته ما مخکې مثلا د مجاهدینو یادونه وکړه اوس هم په اداراتو کې که څوک انکار کوي دا خو بیا غټه جفا ده اوس هم همدا خبرې روانې دي عریضه راوړي مثلا زه مجاهد یم د کومې ډلې هغه ډلې نه دومره دا جهاد هم کړی ده جهاد موږ د الله د رضا لپاره کوو او د الله د رضا د حاصلولو لپاره کوو دا که چیرته موږ بیا دا عریضې راوړو چې دې بس کې مو مقرر کړه دې ریاست کې مو مقرر کړه دې ځای کې مو مقرر کړه ما دومره دا کار کړی دا توره مې کړې توره چې کړې ده ټول افغانانو کړې او بل توره دې چې کړې دا د الله د رضا لپاره دا توره دې کړې اوس راځه توره وکړه چې سیاست وکړو ما مخکې میلی دي موږ او تاسو په جګړې کې په مبارزه کې په جهاد کې بریالي ولو ولې د علم د قلم مبارزه چې راغلې په دې کې پاتې راغلی یاستو اوس موږ په امریکا هم نیوکې کوو په نړیوالو هم نیوکې کوو چې دلته محمدي صاحب زر خپرونې هم جوړې کړي
او په امریکا او په اروپایي په ټولو هیوادونو باندې نیوکې مکړې ځای نه نیسي، تر هغې پورې چې موږ اصلاحي خپله اصلاح نه کړو، موږ خپله نسخه وړاندې نه کړو، موږ خپل افغانان سره جوړ نه شو. بیا هم پوښتم، دلیل څه دی مومند صاحب؟ دلیل څه دی چې نړۍ مو په رسمیت نه پیژني؟ ګورې، نړۍ مو ولې په رسمیت نه پیژني په اوس وخت کې؟ یو خو دا ده چې ما ویلې د امریکا ملي ګټې دي دلته خوندي ساتل شوي، دغه لوبه په نړیواله سطحه روانه ده. که وګورې، موږ اوس وسې او توان نه ډېره وتې خبره ده چې دا لوبه مدیریت کړو. د اوس وخت کې تاسو ګورې په سیمه کې چین، روسیه، امریکا دا هیوادونو لوبه روانه کړې ده. د اوس وخت کې هیڅ کله وخت امریکا په افغانستان که نه غواړي چې چین دلته هغه کومې پروژې چې باید ولري عملي کړي. حتی په تیر نظام کې چین ته همدغه امریکا ورته کراش د مرستو برخو ته. دا اوس امریکا 1.1 میلیارد ډالر مرسته کړي، دغه څه چې توماس تویست ویل. اما چین ته کراش زموږ ته سره د کمپلی مرسته کوي. ګوري، زه دا وایم محمدي صاحب چې هغوی هم موږ سره دوه مخي سیاست کوي. موږ اوس دا وایو چې امریکایانو نه موږ دا غواړو. که تاسو واقعا غواړئ چې افغانستان لپاره یا په افغانانو باندې زړه خوږیږي، نو ولې بیا په رسمیت نه پیژنې؟ حتی د ملګرو ملتونو کې استازی خبره راغله. ګوري، په قطر کې طالبانو سره جوړ راغله، هغه ډیپلوماسي وکاروله، د ملګري ملتونو استازی هلته شتون درلوده. ولې تی استازی د طالبانو هلته نه مني؟ که چېرته طالبان تا نه منل، یا هغه کوم اصول یا کوم هغه سیاست چې د طالبانو دی، نو بیا ولې په قطر کې ستاسو د ملګرو ملتونو استازی هم شتون درلوده؟ دا هیوادونه هم پکې ول. زه دا وایم چې محمدي صاحب، موږ افغانان تر هغې پورې چې جوړ نه سو، بیا هم بیا اوس ګورې دلته د اشغال خبره وسوه. زما سوال، زما پوښتنه هم دا ده چې ولې افغانستان ارزل اشغالیږي د یو هیواد لخوانه، د انګریزانو لخوانه، د شوروي لخوانه، د امریکا لخوانه؟ خو دې که موږ ملامت یاستو، اوس موږ که چېرته خپل په کور کې کومې ستونزې ونه لرو، هېڅکله وخت یو ګاونډی د موږ د خلاصېدو لپاره نه راځو، د خلاصون لپاره. جامی صاحب، نړۍ ولې موږ ارزل په موږ باندې زړه راښه کوي چې افغانستان اشغال کړي؟ انګریز، روس او بیا امریکا، او ممکن بلا بیا بلا ورځ بل څوک راسي. مکناټن به داس ول سوي چې کله سر په شور بازار کې ولحل کېدو، او زه اکبر خان کله سر وهل به مکناټن د پښتنه سوي و چې ولې دي اشغال کوي. دا پښتنه باید له جنرال پیټرسن څخه سوي وای، دوه م افغان جګړه کې. دا باید له روسانو څخه وسي چې ولې عجیب ده، سیاست کې واطف نشته. اشغال بیرحمه، اشغال شیطان ده، او اشغال استبداد دکتاتوري، او اشغال ظلم ده. تل ظلم څخه نسی کولی غوښتنه وکړي. دا عقل خلاف ده چې ماته رهنایي راوړه. تاسو په نړۍ کې ګورئ چې تاریخ د لښکرکشۍ دی. ناپلیون ولې مصر ونیو؟ ولې په روسیه کې ناکامه جګړه وکړله او 2000 ځواکونه یې له لاسه ورکړل؟ مسله دا ده چې کله چې د سترو قدرتونو حیوانیت او شیطانت او هیبت او وحشت سرته وخیزي، هغه بیا د ټول جهان باندې د خدای دعوه لري. فرعون ولې د خدای دعوه کوله؟ د فرعون پر وړاندې ولې موسی، یعنې زموږ ملت د امریکا د فرعونیت پر وړاندې د موسی د ملت په توګه راولاړ شو؟ دا د موسی سنت ده، رسول الله سنت ده. ولې د عربي جاهلیت پر وړاندې باندې د نبوتونه رالو؟ ګورې، تاسې نسی کولی چې د الهي د خیر او شر فلسفه بدله کړي. بنان بحث دا ده چې ډېر استبدادونه، ډېر اشغالونه، ډېر فرعونیتونه راغلي دي چې یو شمېر ملتونه وخوري. ول دا ملتونه دي چې بیا د دغو اشغالونو خولې وچرلې دي، او دوی نړۍ ته یو آزاد غوښتونکي. یو دلیل دا بلل کېږي چې د دوهې تړون نه دی عملي سوی، چې نړۍ یا امریکا اسلامی امارات پر رسمیت نه پیژني. موافق یاست؟ د دوهې تړون تر هغه ځایه چې تاسو دوهې تړون دوه اړخونه درلود. یو اړخ یې دا و چې طالبانو اسلامي امارات داسې مذاکرات وکړو چې د افغانستان په تاریخ کې نایاب مذاکرات. مثلا تاسو که د امریکانو هغه څه چې امارات ورکړي دي، یوازې دوی وتل نو هیڅ شی نه درکړي. د دوی هیڅ استعماري ګټې، د دوی هیڅ ډول اشغالي ګټې چې د افغانستان په تاریخ کې پخوانیو حکومتونو، د افغانستان تاریخ کې یا په نورو هیوادونو کې، یا کله چې د ساکس پیکو تړون امضا کېږي، داسې ګټې نه دي ورسره منلې. د دې تر څنګ هغه څه چې بابا افغاني بود کې باید امریکایانو او د وخت حکومت دغه تضمین کړی وای، زه ډېر به په دې خوښ وای چې کاشکې د بین افغاني ډیالوګ او مسله حل شوی وای. ول تاسو درلود په یاد چې په هغه وخت کې د ترغني په جګړې ټینګار کو. تاسو بیا د امریکانو دلته جګړې دوام لپاره هڅې وکړي، بیا هم امریکانو هڅې وکړي چې څنګه کولای شي د یو داسې حالت چې سوریه او عراق او یمن بیا اخته کړي، یو داسې حالت چې مجاهدین یې دلته پرې اخته کړو، افغانستان یو دغسې داخلي جګړې ته وټلوي. ول دا د خدای رفتعالی نصرت و چې افغانان هم د قدرت له جرو څخه وساتل، هم یې له هغه چا له واک څخه وساتل چې وایي که زما پلانکه سړی درته والي نه کړي، ټول د وخت واکمن او حاکمیت به یې ترینجاوو. او حتی د افغانستان د سم نمایه کېدو خبرې کولې، د تجزیې خبرې کولې. زه په دې باور یم چې د دوهې تړون که نه ده عملي شوی، په هغه وخت کې مسؤول
هغه څوک چې سولې نه غوښته، هغه څوک چې په جګړې دوام ټینګار کوي، هغه څوک چې د امریکایانو ناروا غوښتنې او په لویو کې یو ثباتي فکر و چې امریکایان متحدین دي، او هغوی چې په نویو مکنو کې یو تنظیمي جګړه په کابل کې رهبري کړې وه، افغانستان یې په ملکل طوایفي ویشلی و، او دغ ملت د وحدت ماتولو د افغانستان جغرافیي وحدت د ویشلو لپاره، او دغ ملت د په قوم ژبې سمت او ډلو ټپلو ویشلو افکار یې په ذهن کې درلودو، او فکر کول چې بیا به په خړو اوبو کې مار نیسي دا مات شو. اوس که تاسو ګوري امریکا چې کله ځواکونه وویستل، چې کله د خې په غونډیو کېناستل، بیا یې وویل چې د فشار او تحریم د سیاست. تاسو ګوري یوویشتمې پېړۍ کې دغه محمدي صاحب سیاست د موشک او د کروز او د مزایل او د اټوم سیاست نه ده، دا یوه د ویرونو لپاره کافي ده. هغه جګړه چې ایران او امریکا سره کوي، هغه د ایران د موشکونو د ډرون الوتکو د انتحاري ډرون الوتکو جګړه نه ده، هغه د روایت جګړه ده، هغه د تحریم او بندیز جګړه ده. امریکا په خپل تاریخ کې ګڼ ملتونه هڅه کړې چې محکوم کړي، انزوا ته وکږي، ماتې کړي، او د خپلو غوښتنو تسلیم کړي. ولې د شمالي کوریا په څېر وړ ملت یې هم محکوم نه کړو؟ ولې د ایران په څېر ستر ملت یې خپلو ناروا غوښتنو ته دغه نه کړو تسلیم نه کړو؟ بنام په کار دا ده چې امریکایان لکه په دا وروستیو کې چې یو شمېر شنه څراغونه د دوی له دریځ څخه ښکاري، په دې فکر یم چې امریکایان شاید هغه نشه یې له سر څخه وتلي، شاید په دې فکر وي چې د اسلامي عمارت اقتدار په دې حد کې ده چې دوی سره تعامل وکوي. شاید امریکایان فکر کول چې افغانان به بیرته به داعش به کامیاب شي، شاید دوی فکر کول چې افغانان به په تېرو کال کې خپل ملت او حکومت به نسخې ونه چلیدلې. یعنی دا معنی چې نه یوازې نسخې ونه چلیدي، او نه یوازې باید فردي په بهر کې جوړې شوې نسخې نور دلته د حل لارې نه وي، بلکې د بهرنیو غوښتنو په وړاندې جدي ودرېږو. ولې زه په کور دننه باندې له ټولو دوستانو سره دا موافق یم، موږ تاسو افغانان یو، دا زموږ تاسو حق ده چې په کور دننه پراخو اصلاحاتو پراخ حتی د انتخاباتو ته دلته حتی د یو پرمختللي اساسي قانون درته په دې باندې دا غوښتنه کوو. دا د ملي حکومت فرض ده، دا به ترسره کوي، ځکه که دا کار ونه کوو بیا موږ د ثبات هغه لسیزه د ثبات هغه تجربې چې باید د یو ملت په توګه تکرار کړو، او افغانستان کې نظام حداقل سل کلن نظام ولرو، دا ملت دغه په عزت او دغه په حرمت او دغه په اهیبت کې ژوند وکړي، دغه څښتنه بیا نه یو کورابت. قاضي صاحب محترم، مخکې تاسو بحرني بوت یا د امریکا بوت ته مو اشاره وکړه، دلایلو کې داخلي څه شی دي چې تر اوسه پورې نه دي شوي، یا هغه لاملونه داخلي څه دي چې اسلامي امارات له کابل نه دي په رسمیت پیژندل شوی؟ ګوري د عرب د امارت د رسمیت پیژندنې موضوع د یو څه د امریکا د کورنیو ګوندي اختلافاتو ښکار شوی هم ده. د په قطر کې چې د امارت دپاره دفتر جوړېده، دا د اوباما په وخت کې و، او دغه بایډن چې جمهور دا د اوباما معاون و، د هر څه د ده په موافقت ترسره شوي دي. وروسته د اوباما حکومت چې د انتخاباتو په نتیجه کې د منځه د ټرمپ راځي، جمهوري خواهانو راځي، د مذاکرات د ټرمپ په وخت کې شروع کېږي، اوج ته رسېږي، توافق هم د ټرمپ په وخت کې امضا کېږي د امارت سره. وروسته چې بیا د ټرمپ په ځای باندې بایډن راځي، بیرته د ډیموکراتانو جمهور خواهانو خبره کېږي، نو بایډن د دغو نه غواړي چې د افغانستان د بحران د هواري کردت د ټرمپ او د هغې ګوند ته ورکړل شي. بناً د توافقنامې نه وروسته تاسو ته یادې درې میاشتې دوی د توافقنامه وځنډونه، درې میاشتې د دوی رایزنی او د دوی فکر باندې روان و. بالاخره د درې نیم میاشتو وروسته بایډن یو پریکړه وکړه چې د دوهې توافقنامې د پیښورنه خبره نظرانداز کړه، بس ویې ویل چې افغانستان موږ وځو، هغه توافقات او ټکي چې په متن کې و هغې ته اعتنا ونه کړه. د دوهې د توافق نقد همدغه ځای نه شروع شو. امارات هم د هغه وخت د طالبانو تحریک چې و، هغه هم بېرته ترجیح ورکړه چې پرېږده امریکایان چې په هر رقم ووځي، پرېږده چې ووځي، که توافقنامې ته اهمیت ورکړي که ورنه کړي، خو دوی ویل چې ووځي مخې مه نیسئ. که نه د توافقنامې د مخې نه امریکایان باید وتي وایي په افغانستان کې چې هر حکومت راځي، او ټاکنه شوې دا وه چې دا د دوی حکومت مشري به د امارت سره وي، وخت نه ونډه به پکې د دوی وي، د حکومت به په رسمیت پېژندل کېږي، سفارتونه به په افغانستان کې نه بندېږي، افغانستان سره به مرستې کېږي، د نړۍ سره به د افغانستان د افغانانو اړیکې وي، او د بین الافغاني تفاهم
بدن افغانی ستوندی دا د دوه د توافقنامه برخه نه و دا پکې و چې بدن افغانی تفاهم به شروع کیږي اما دا چې دا تفاهم څنګه کیږي اجندا به څنګه وي څنګه حکومت به منځره ځي څوک به پکې وي دا خبرې بدن افغانی تفاهم ته پرېښودل شوې وي کومه چې امریکایانو ځي د بدن افغانی تفاهم دپاره یو شرط دا و چې د امارت غون بندیان به خوشې کیږي 15 زره بندیان خوشه شو خو 10 زره بندیان دا د غنی د سرتنبګۍ د خوانو دغه د مشاورینو د مجاجت او دغه د خودخواهۍ په خاطر باندې خوشو نه شو د حسد و کینې د مخنې د هغوی نه وغوښتل چې په افغانستان کې څومره راشي په افغانستان کې امن راشي هغوی تر د افغانستان غم نه وو هغوی هر یو د یو بیک سر د خارج نه راغلي نه وو او په دې فکر کې چې د موږ ګېډې مړې شو جیبونه هم ډک شو د اروپا او د دوبۍ اکاونټونه د موږ د پیسو نه ډک دي موږ څه کوو که په افغانانو باندې هر څه تېرېږي هماغه څه هم شو د بندیانو خوشې نه کړه بدن افغاني تفاهم ته هیئت معرفي نه کړه تاسو خبره چې هیئت معرفي نه شو ورته او د هیئت نه مخکې چې د تفاهم کې د تفاهم د برداشت کسان معرفي شو چې ته په خبره چې غونډې څومره ضد د حسد و کینې نه ډک او یو پیر خو ته خبره چې د مذاکرات پر 2500 کسان دې اړخه معرفي شو 2500 کسان چې څنګه باندې ورته یو دغه واده نه دی چې 2500 کسان راځي ورته دغه مذاکرات دي نو امریکایانو نو غوښته غنی مو نو غوښته د غنی ټیم مو نو غوښته وروسته چې دمال عرب تر دمی وروسته بیا درته راځم قاضي صاحب درانو لیدونکو اوس هم لنډه دمال عرب درانو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست او دې خبرې خپرونه دوام لري مهرباني قاضي صاحب وروسته چې امریکایان ووتن او په ډېر کم وخت کې په غیر مترقبه توګه په څو ورځو کې د افغانستان حکومت سقوط کوي او هر یو تښتي بیا هم غني تښتي نه پاتې کیږي چې واک په سونګیزه توګه انتقام شي سفارتونه ځای په ځای باندې وي او بدون افغاني تفاهم دپاره بیا زمینه برابره شي نو چې حکومت سقوط کوي طالبان په ډېر کم وخت کې افغانستان نیسي بیا نو دوی ځان څه مجبور ګڼي چې افغانستان دې په زور ونیوه امریکا یې ماته کړه ناټو یې ماته کړه حکومت یې ماته کړه بیا د هغې نه وروسته خو په افغانستان کې څوک نه وو چې خبرې ورسره شوې وای غونډو رقیبانو فرار کړی و نه سیاسي ګوندونه مشران پاتې وو نه حکومت پاتې وو نه د حکومت دارو د څه پاتې وو نه امریکا پاتې وو خبر چا سره شوې وای دوی هم ځان د میدان فاتح وګڼه اوس یو ټکی ته راځم اوس د افغانستان ستونزه دا سمه ده چې حکومت عمارت ونیوه خو ستونزه شته دي که په وخت باندې غم ونه خوړل شي دغه وړې وړې دانې د په سرطان باندې اوړي او دغه اوسنی حاکمیت دوی د پر زموږ مشوره دا ده چې نه د سمه ده چې فاتحین دي د سمه ده چې قهرمانان دي خو افغانستان به د غونډو افغانانو ګډ کور وګڼل شي د نړۍ سره د افهام تفهم د تفاهم ژبه پیدا کړو تعامل وکړو دا فکر ونه کړو چې موږ د نړۍ نه په تجربه او انزوا کې ژوند کوو چې د نړۍ نه دا بې پروا کړو نه د نړۍ سره به د افهام تفهم ژبه پیدا کړو یو څه گذشت وکړو که څه غواړو چې وایخ نو څه باید ورکړو کوره بیا هم درته راځم مومن صاحب ځینې په دې اند باندې دي چې د دوهې تړون نه عملي کېدل د نجونو د ښوونځیو بند پاتې کېدل او د ټولګډونو حکومت نه رامنځته کېدل د اسلامي امارت د رسمیت پېژندلو نه لاملونه دي موافق یاست له دې سره ګورې محمد صاحب یو سوء تفاهم نشي دلته یادونه وشوه البته ما ته د څوک د مګناټان تاریخ دا ما ته نه راخی ځکه چې زمون کورنۍ هم داس کورنۍ د ډېر قرباني ورکړي شاید جامع صاحب په غل لار بيخي تلل ایم نه ولې هدف مې دلته دا و چې ما ویل چې ولې مونږ اشغالي ګو دا هدف دا و چې مونږ باید ځان جوړ کو مونږ زمينه سازي کو دی ته چې مونږ بل اخر د مونږ افغانستان یا بل هیواد دا اوس وخت کې امریکا ولې څوک نشي کولای چپ ورته نشي کتای دغه د سیمې هیوادونو ته هند ته نورو هیوادونو ته ولې څوک چپې کتلی نه شي موږ احمدشاه بابا چې هغه وخت قدرت یې درلوده ولې په هیوادونو باندې به یرغل کوه کوم هیواد به چپې ورته نسو کتلی خو ځان یې جوړ کړی و یو قدرت یې درلوده یو ځواک یې درلوده اوس مثلا یادونه وکړه دلته چې موږ باید تعامل وکړو یا موږ د افغانانو ته باید غیږ خلاص کړو د ما هدف دلته دا ده زما چې موږ ګورې مخکې نظام کې چې هر چا په دې سیاسي بحثونو کې مخکې نظام ته هم چا پالیسي کوله او هغه نیوکې نه کولې اصلاحي نیوکې د نظام د اصلاح لپاره نن چې کومه کورنۍ هغه نه کونډې وي یتیمان پاتې زه یوې کورنۍ ته لاړم اتم میاشتې وړې په سترګو نه ولیدلې هلته یتیمان ول او په خپله خاوند په همدې اردو کې له منځه تللی و
ګوري دغه کوم قرباني چې دوی ورکړي نه یوازې دا د تیرو چارواکو چې هر یو اوس بلډنګونه لري هر یو په میلیاردونو ډالر پانګونه لري دوی به تر پوښتنې راځي هغه کس چې په دې سیاسي بحثونو کې ګډون کړی هغه به هم تر پوښتنې لاندې راځي دا موږ چې اوس کومې نیوکې کوو دا نیوکې د همدې لپاره دي چې موږ امریکا اوس یو ماشوم ته معلومیږي چې اوس امریکا په افغانستان کې کوم جنایتونه وکړه او طالبانو کومه توره کړې په دې موږ هم پوهیږو ولې دا باید په ګوته کړو اوس ما تاسو مثلا مثال د ښوونځي مثال د ورکړه چې ډېر زیات تکرار شو اوس د ښوونځي مسله اوس ولې موږ امریکا ته پرېږدو چې د امریکا د راسې موږ په برخلیک د وغږېږي اوس هدف دلته ده خو دا اشغال هم همداسې ده چې کله ته زمینه دې ته مساعدوي د محمدی صاحب ما په دې ویل چې امریکا دلته څه جنایتونه وکړه امریکا اشغال و افغانستان په دې کې زه وایم ولی د اشغال زمینه چا برابره کړه زمینه چا مسایده کړه خپل افغانانو د شمالي ټولواله امریکا ټولواله د ټولواله د پرسرڅ دغله خو ته فرتنګو ته کې د هیڅ مونږ ته نه ده دا دا غوازی وای به خپل جواب ده هیڅ دا هیڅ تا جواب نه ده دا جواب نه ده دا خاص جواب نه ده دا غوازی دا غوازی او تیموتی وای دا هیڅ کس نه ده جامی سه خلکو په ولا کا جامی سه خلا کا نه ته ته بیا خلا کا ته خلا کا ته لوک ما نه کې ته لوک ما نه کې میرا بانی میرا بانی جامی سه خلا ده به جواب تاسو نه کوي سید ته به جواب ورکړه یې غیر پر ګوره ته جامی سه ته چا ته وخت نه ورکو ته زمي چا ته وخت نه ورکو په وخت کې چا ته وخت نه ورکو وخت نه ده او نه ته نه بیا کې بیا ده نو بس بس بیا ما کا ګوره بس محمد صاحب خلا کا مو تاسو کوي نو به تور کې شنه خبر نو به تر ترجم ته کول څه چی خبرې وکړي اصول بیا ارزښت ته خلاف دي اصول او دي شغال توجيه لپاره بیا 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 ما نه قضاوت کړی مو چې دا باندې ملي ما ځان ځان ځکه کړی کوه جامې سه په دې اړه باندې ملي شغال شغال ولا دي ازادي جګړه هیڅ وخت ازادي شغال توجيه نه مانی مومنسه ګوره محمدی صاحب ما مخ کې میادونه وکړه دا ټامي وی او ما په جمهوریت کې وظیفه رسمي کړې نه دا ټول ته معلوم ده الحمدلله نه دا کړې او نه او بل ګوره مای خوانځي مسله ویلې او بل دام ویلې چې امریکا کوم جنایتونه کړی په دې پویګو موږ د خپل د اصلاح لپاره باید کار وکړو موږ خپل افغانان باید سره جوړ شو امریکا ته ول د دې وخت ورکو چې د خوانځي خلاص کړه خدا حق خو زما ده ما ته دین را کړی ما ته قران را کړی زه دا کار کوم امریکا ته باید وخت ورنکو و زه ګوره موږ گاونډیان چې دي کوم بل نور هیوادونه چې دي دوی ګوره په خپل منځو کې سره جوړ راځي اوس موږ اسلامي امارات نه موږ غوښتنه داده چې کله ته افغانان په ځان راټول کړي ملت په ځان راټول کړي دا اوس وخت کې په ضمانت وایم که ښوونځی خلاص سي افغانان سره تعامل ژبه رامنځته سي بل هیڅ افغان دا نه مني چې دلته یو پردی هیواد په وطن کې وي په هیواد کې دا زه چې زه وایم ما بیکګراوند ټولو ته معلوم ده زه ما نه تیر نظام کې کار کړی داسې اتهامات دي دا ټول ملت په دې باندې پوهیږي او اسلامي امارات هم په دې باندې پوهیږي زه دا وایم چې موږ د ننه کوم مشکلات کوم ستونزې چې موږ لرو دا ستونزې باید په ګډه سره موږ افغانان سره حل کړو او دا لاره د حل لاره نه ده چې هر افغان په دې فکر شي وطن پرېږدي که دغسې حالت دي خو افغانان بیا وطن پرېږدي وایي چې ما ته اصلا په
سیاسی بسو کې وخت نه راکې چې زه خپل غږ وکم غږ د خپل وباسم او دا غږ په دې معنا نه ده چې زه اوس راځم امریکا ته مشروعیت ورکوم د امریکا پر وړاندې موږ هم ډېر افغانانو داسې نه ده چې یوازې تا یا یو دوه کسانو ورکړې دوی سره ملت و ملت ولې ورسره و جمهوریت نظام نه په تنګ راغلي ول کار آباد مننه جمعی صاحب اوس براسه تاسو ته د دې په خبرو کې مو مداخله وکړه په هر صورت رابه سودی ته بله داخلي مسایل داخلي بود یادیږي د دوهې تړون نه عملي کېدل د ښوونځیو بند پاتې کېدل او د دې ترڅنګ د ټولګډونو حکومت نه رامنځته کېدل یو خلک په دې اند باندې دي چې یو دلیل دا دی له دې سره موافق یاست مګ بار بار دا واضح ویل د چې حکومت یو داخلي بود دا یو امریکا توجور کول بله داخلي بود ته داخل امریکا توجور کول دا ملت جګړه او خاص ملت جګړه خو اسلامي مرڅوک دی ملت تاسو ولې وکړه د امریکا په ملت روان څوک له امریکا خام امریکا توجور ورته کړی ملت خو ملت توجور دا چې امریکا را شیطان راضي یو قاتل از توجور ته ځان فکر ته خو دې اشغال مګ نه درخته دا چې اشغال ګټ څنګه باید باید په وړاندې درې دلوس زه دا هم منطق واضح باید دا واضح سي د دې ترڅنګ زموږ حکومت باندې غاښت واضح ما ویل زما چوچرو ګوري زما لسګونی مصايبه ګوري ورته په جنجونو خوندې خلاص کې هیڅ شری او اته پرهنګي توجه نه لري تر دې واضح دلیل شه ینس مو ورته چې اته سیاسي ګوند ته اجازه ورکړي چې بده ملکي د سیاسي مفاهیمي ډیالوګ را منځ سي ستا مخالف به سیاست وکړي یوازې د تیر حکومت راي نه تیر حکومت کې ټول افغانانو مشخص خلکو په خیانت وکړو مشخص خلکو ټامیانو مشخص خلکو جګړه وکړه مشخص خلکو اصول ثبوت تجوله په تیر حکومت کې نیوي سلنه خلک وو افغانانو کارمندانو دی هوا د غړي دي په دې حکومت کې به کار کوي نرخ دي به کار کوي وظیفه ورکوي دا حکومت مسؤلیت دي هم دا اوس مزرګونو خلک کار کوي چا اوس تیر حکومت کارمندان ته جوړ نه غاب غنان دي زی چې حکومت یو نه کې زی په وړاندې لري کوم دي دې څنګه سیاسي ګوندونو خدمات په دې خاطر کوي چې داخلي ثبات حمایت کوي چې د وسلې پورته کول مخ نيسي اپوزيشن څخه په دې حمایت کوي چې باید واکمن مخ ته جواب ګوي انتخابات په دې خاطر غواړي چې وازنه میکانیزم لولا سره تعامل دی ولست د جواب ګوي دی ولست دی ولست په قدرت کې دی قدرت په اډانه کې دی سهم دی شرکت لپاره انتخابات ولست باید د خپل منځخه استاد وده اسلامي مات به د گزار او تاريخي مرحله رهبری کوي او په دغه مرحله کې به مرحله کې به واک ولست سپاري خځو ته په اساسي قانون کې راتلون کې د خځو ځایګا مشخص دی اقلیتونو ځایګا مشخص دی د خځو اساسي مشارکت مشخص وي یو مدرن او پر مخله په باندې ګټو اسلامي ارزښتونو ولاله اساسي قانون به او دغه قانون اسمان به موږ له لړۍ سره تعامل کوو تعامل کوو د دې ته څنګه نخبګان چې هغه ټول افغانان چې وطن کلی دي کله به د کلی کفار ډول کلی دي هڅه باید وشي چې غوی ته د کاشت غوی ته د غوی د مسؤلیت شرط او د غوی له ژوند څخه دي ماشه مستګ د دې ته څنګه په کار د کلمن محمدي صاحب چې د افغان ګټو د تعامل لپاره نه سه د خپل د ویژن د مسته کول لپاره د نړۍ سره د خپل ګټو تل لپاره د افغان ملي ګټو د افغانستان د ثبات لپاره باید اسلامي مرت لا تلاش وکړي چې نه وازې سیمې له یوادونو سره له پاکستان سره له ایران سره له چین سره روسیې سره اسلامي نړۍ سره له عربي یوادونو سره د خلیج یوادونو سره له سترو قدرتونو سره بلکې له امریکا او اروپا سره کې دلته مخامش غال در کړو هر ډول ومټه کول ومېستل او پلان دی باندې اوس باید سیاست کورابات د دې ترڅنګ په کار ده چې اوس لغوي سره سیاست کو خپلې ګټي داسې تعریف کړو چې هم چین او هند په مخ کې چین او هندو روسان له موږ سره به ثباتي ونه ګوري په هني حال کې د رسمیت باب خلاصو وي د افغانستان جغرافي په مورید باندې د انزوا بیا وخت پاتې سه بیا درته راځم کور دی آباد بل لور ډاکټر عبد الله د سولې علي شورا مخکيني مشر او د دې ترڅنګ له توماس توي سره په خبرو کې به بین الافغاني مذاکرات باندې ټینګار کړی دی په اوسنی وضعیت کې د کشاله د حل د لپاره بین الافغاني مذاکرات قضیه سب څومره مهم دي ګوري بین الافغاني ډیالوګ په ډیره باندې بین الافغاني تفاهم د ارتیا ده د بنه مبونی تفاهم معنا د نه د انه د مغوړو چې بیا دی د حکومت په قوم باندې په سم باندې په ژبه باندې د تیر حکومتونو غوندې په سهمي شرکت باندې ووري یا د تیر حکومتونو په غوندې پښتون ته د مصابه ته جمهور ریاست حتمن دي ازار په کې مویني حتمن دي په تاجک مویني حتمن دي شپږ وزیران د تاجک په دوه وزارت دي دا د بنسټ په ګټه نه غنو او د حکومت نه غوړو د حکومت غوړو چې د ورتیا د رایت کفایت تخصص اجمنتیا او د ایهوات ته د وفاداری په اسنه بنابي او دغه فاکتور ته په ګټو سره په حکومت کې غون ګډوي د ډاکټر عبدالله د ټرمپ د کړی ټرمپ ترمنځ کوم خبر شوې دي که په دغه تایبر باندې وي چې بین افغان تفاهم د دغه روان بحران د هوري په خاطر ډیره خد او که هدف دا وي چې خدای مکړه بیا دی تا
تیر ناکام تجربی تکرار شی اما غصه تشنیم انتخابات چنیم بد انتخابات و نور انتصابات و یاد داغ سکمت راشی چه پمزار که دیو سرکی نی بد مرکزی سکمت و آمریکا و تو تختار رو که چراشم کنارانی ما خو که به جمهور رئیس ورزی ورت زاری ورت که ازدرو تا که چخرد ما از فرمان صادر کرده و ما مشرم و وزارت بدر که مدرتا و جدی مزار که بد سرای تاب خواه بندی راشو خماندان بتاب خواه بندی و وزیران بتاب خواه بندی خوراشه دغس کمزور دغس ناکام نظام نغورو مرکزی نظام قوی نظام د افغانان دغه نظام غورو یو ټکی ته چې د دوه ورونو ته توسی په شکل مې دوه ورونو دوه جوړ په جنم ده دوه مخنث کسان یو ګمان کوم چې ترمنځ څه تفاهم راغی نه د دې ځغه طرف در ده مومن سړی په خانه پیژنم او جمیل صاحب موږ ورور د دې په خانه تر پیژنم یو شګه چې مړی ځ ضروري کنه کته ته یاد په دې تیر ورځ مې په دې د تا به جو څوک ناستو ما ورته ترخی خبرې وکړې ګوري دا نظام د شهیدانو په وینو باندې راغی د دې نظام لپاره په مزګونه در قرباني ورکړ شوې راځي پوچ چرمغ د چاجب کوونه چو راځي چاته کاذب ډډ ورنه کو راځي چاته ورځ شپه شپه ورځ نه خيو راځي د چا د خوخي په خاطر باندې چبړسي ونه کو زه د دوه احترام ور بده یو د خبرې مې ته متوجه نه دي عمومي وایم کته ته د غرض د ته زه څوک ناستو ما ورته چې دغه شو کنه چې د امریکا او د ناتو په ضد جنگ ته په فرنګي راګر کې کوم ګام اخیسته و تا پس از سر دادن که کم گام خیسته او تا کم توپک خیسته چه چه اوس امارات فتح شو خمار مرد شو اوس دستور سرکرده ده او زن دی امارات مدافع خی زن دی من غیر قب و دی من غیر برادر دم زن دی امارات دی خو خوگی مشر خیر تر تا آقا چه دی امارات قربانی دی دارد تو تیر تبی چه اوس راضی دی هر سوی چه دی امارات هر خبر هر کار خدا هر روا و نروا تو جکی و چابلوسی ورت که زه په دې پوهېږم دا ګناه ده د مارا چارواکي په دې پوهېږي د مارا چارواکي ډېر هوښیار دي په خدای برکه چپړوسې پېژني ماده هم پېژني مخنص یې پېژني خواخوږ یې پېژني یو ټکي ته شاره کوم ګورې د حضرت عمر په وخت کې رتمنهو یو د چې مریض شو مشوره وکړه چې زما نه وروسته د خنفت دپاره وړه شخص څوک ده حضرت مغیره ابن شعبه ورته پاڅېده ورته ویې چې ای عمر ستا زوی تر هر چا مناسب ده دی ورته وایي چې خدای دې تباه که خدای دې مړ که وایي په خدای به ورکړي چې د خبرې د چاپړوسۍ په خاطر وکړه په دې خاطر دې څه وکړه چې ما شمه خوښ ساتې زه وایم که څوک د عمارت خواخوږی وي راځئ سپین ورته سپین وخورئ تور ورته تور وخورئ کوربت مننه چې د مومن صاحب وخت مومن صاحب محمد صاحب دغه خبره ما کوله چې دلته یادونه ترې وشوه ګورئ هغه کسانو چې واقعا دلته وینه تویه کړې قرباني ورکړې داسې دې نه شي لکه مجاهدینو غوندې چې مجاهدینو دومره ګیرې پریښې ولې او د جهاد نوم یې ویلې همدغه افغانان وجنګول بیا وروسته ګیرې په ډالرو کمې کړې او هغه کونډې یتیمان او هغه مجاهدینو چې ورسره جګړه کړې وله هغه در په دره پاتې شول هغه مجاهدینو چې واقعا دلته قرباني ورکړې دلته وینه یې تویه کړې هغه دې اوس داسې کسان دي لکه دلته یادونه وشوه چې هغوی د جهاد نوم یې هم نه دی اورېدلی دی حتی په هغه لاره یې هم نه دي تللي دي دوی راځي اوس بډ بډ غږېږي د اسلامي عمارت داسې ده اسلامي عمارت داسې کړې دي توره یې کړې اوس په دې خو به یو ماشوم هم پوهېږي چې د اسلامي عمارت توره کړې که نه ده کړې ده موږ وایو چې راځئ د اسلامي عمارت اوس خو هغه جهاد هغه خو بریالی سو اوس خو امریکا له دې ځایه ووته راځئ چې موږ افغانان دغه ورته په ډاګه کړو چې دغه ستا ستونزې دي صحیح ده چې اشغال دې ختم که ولې بل اشغال ته موږ نه پرېږدو نور چې لاره واره کړو بیا راسو اوس مثلا ما مخکې یادونه وکړه ما د افغانانو یادونه وکړه ولې دلته سوی تفاهم وشو چې د تا اسلامي عمارت یادونه وکړه خو د په دې باندې ټول پوهېږي چې امریکا چا دننه که په افغانستان کې چا ورسره همکاري وکړه د افغانستان په نیولو کې په دې ټول پوهېږي زه داسې وایم چې په یوې دروازه یې دننه کوو له بلې دروازې نه چې بیا باسو دا د خپل کور پرې ورانوو موږ وایي نور باید پرې نه ږدو دغه شل کاله لس کاله چې جګړه کوو بیا جهاد کوو د دې تر څنګ چې موږ بیا جهاد جګړه وکړو د دې جګړې مخه ونیسو پرې نه ږدو چې اشغال سي د هېواد د پرمختګ د هېواد د ترقۍ لپاره کار وکړو او د هېواد د پرمختګ او ترقۍ لپاره یوازینۍ لاره دا ده چې اصلاحي نیوکې وسي پر نظامونو باندې او نظام دې ته متوجه کړي چې دغه ناخوالې دي دا د وړي بیا د غرقوي ځکه اوس موږ ټول افغانان په یو کښتۍ کې ناست یاسو داسې نه ده چې ټول ګورئ که هر افغانستان باندې هره مسله راځي په دې که داسې نه ده چې یوازې مومن بیا غرقېږي یا یوازې دلته چې کوم مېلمانه دي دا غرقېږي دا کښتۍ بیا ټوله غرقېږي ټول افغانان وځي اوس د دغه سوری لپاره چې اوبه راخیزي د دې مخه ونیسو ټول افغانان باید لاس واچوي هغه که تاجک ده هزاره ده ازبک ده ګوره ما حتی د سمت شمال یادونه وکړې د پنجشیر د نورو اوس داسې موږ نشو کولی چې پنجشیر کې سمت شمال کې
چې اوسو نفر راپورته شي ټول پنشیریان وي یا ټول بدخشانیان وي یا ټول تخاریان وي دا ټول سم خلک ندي ټول وطن پاله خلک دي راځي ټول سره راټول کو لکه څنګه چې یادونه وسته د تخصص پر مبنا باندې یو سیستم رامنځته کو هغه سیستم کې چې هر څوک راځي راځي سی هغه پوز دی ونیسي دا د بیا مهمه نه یي چې دا د جهاد کړای د جهاد نه کړای مونږ چې بیا هم درته راځم جمع بندی کو بیا درته راځو جامي سه بیا د خیوا یو د خو وخت بټول ملمنو ته ورکو د حل لار څه ده چې نړۍ مو پر رسمیت تو پیژني او د مراودات مو پایل سي اول خو موږ درس په کابل کې دلته واضح و چې د شغال پر وړاندې چم برزه وکړه او خمران وال معلوم دي ضرور نه ده چې دلته ډیر لنډ تحلیل نه کوچ دا چې بل بحث کې څنګه و د خمار ملکونکی او نه ملکونکی واضح ده زموږ دریز ما دریز له 2012 کال څخه واضح ده نو دې ته ضرورت نشته او ډیر واضح ده د شغال په خلاف باندې د هغوی د غلامانو په خلاف باندې او هیڅ ډول کلمات دې حد توجیه نشي کولی او نه دا پوپولیزم باندې زه باور لرم چې اشغال په دغه دروازه اشغال غلامان او اشغال سره یو دي هغوی چې د اشغال په وړاندې ودرېدو هغوی څوک په دې نشي ملامتولی او هیڅ منطق دې ته نشي پیدا کولی چې هغوی دې دوی دي عمل څو چا چې غاله وخت هغه سره کل هغه تاریخ ته مو دغه محکوم کړی اوس دا خبره دی منطق کور نه چې پلان کې شغال اوس او د بیا شغال دی بیا شغال هغه عامل نو چې لمړی شغال اوس او لمړی شغال عامل هغه و چې دلته په افغانستان کې کوم ژبه په سم کول اس کل د دغه ملت وحدت کې فکر کوم اوسنۍ حکومت په ټوله کې د ملي وحدت دایې د افغانستان د وحدت په خاطر به که کله هم د حکومت او ریاده د افغانستان د وحدت خلاص زبې پر وړاندې کوم په ټوله کې په کورونه باندې عقلانه داسې اصلاحات چې افغانستان خلو ته بیا حتی د انتخاباتو د شوبو د افغانستان په خیر ده ولی دا هیڅ د منلو وړ نه ده چې اشغال ته په خوږو کلماتو په احساساتي کلماتو او په عاطفي کلماتو توجه پیدا کړو او دا هم هیڅ د منلو وړ نه ده او هیڅ توجه وړ نه ده چې بجاية أو غلطة تشبيحاته سر خبل جالية أو داس كلمات أغاب إساسات ولادي أغاب مشخص وقت ولادي أغاب توجيه كله كورابات قزي سب ده حال لارات سده قوري أفغانستان دغول أفغانا نقل كور ده ده يو هواد ده ده مارا چاروك تبه هم ويمز ده ده بيه ده قرباني قدو ره سسبين خبركم افغانستان باید هواد وګڼو دا باید کور ونه ګڼو دا باید یو قریب ونه ګڼو دا باید دیوی سنقي او دیو ذوق او دیو فکر کور ونه ګڼو په دې کې باید غونډه ته ونډه ورکو حتی تریندو پر هغه یو هدا چې افغانستان وته باور کړي په مغې بس مخفه یم چې د موږ د هواد نه وته نو هغه را ده چې نړۍ سره باید سازش وکړو د افغانی اناناتو د اسناد مقدس دین پرانا کې د متقابل احترام په فضا کې باید نړۍ سره سازش وکړو احساسات ونکو او په دې پوه شو چې د مصنحات مداره دا د فقه یو اړخ ده معاصره فقه په معاصره فقه کې مرتبونه فقه افغانیات دا یو برخه ده راځي دا سې د حکمت نه کار واخلو چې افغانستان وژغورو دغه اوسنی فقر چې ده ګورئ سړی چې وږی هغه غنګ کېږي زاني کېږي ښځه فحشه کېږي سارق کېږي قطوطرق ته جوړېږي ګلکه ته جوړېږي هر شی ته جوړېږي خو چې په ګېډه موړي زکات هم ورکوی شي حجم کوی شي نور مداره هم کوی شي راځي افغانستان جوړ کو د فقه د مصر د عمومونه د دوبند د عمومونه د پاکستان د برجستان عمومونه کومک غړو په وینو بخي د خیر خبره په افغانستان کې ډیر قوي قوي عمومشته دي د سیاسي بصیرت خوندن د مګونه مرسته وګورو مومن صاحب ده حل محمدي صاحب وایم کله کوم چې د تکر نه نور زه باید وایم چې قاضي صاحب نه ډیر مننه کوم په تیر نظام کې تر ډیر بریده قرباني پر رسنیو کې قاضي صاحب ورکول نن معقولې خبرې تاسو وګورئ دغه څه کسان زموږ ته پر رسنیو کې په درد خوري او د دې نظام د اصلاح لپاره او د دې نظام د پایښت لپاره د دې نظام د ثبات لپاره دغه څه کسان پر رسنیو کې نه هغه کسان چې احساساتو څخه کار واخلي او اتهامات وارد کړي ځکه دلته خو بیا الحمدلله اسلامي نظام ده بیا محکمه هم شته ده چې څوک مثلا یو اتهام کوي باید اسناد ولري د حل لار هم دا دي چې محمدي صاحب د خلکو ارزښتو ته په درنه سترګه وکتل شي ملي یووالي ته کار وسي زمونږ ښوونځی چې دا اوس تړلی دي دا ژر تر ژره باید دا مسله حل شي او بالاخره د فقر لپاره کار وسي موږ همیش وایو چې افغانستان فقیره هیواد دی افغانستان فقیره هیواد نه دی بډایه هیواد دی په میلیاردونو ډالر یوازې زمونږ خوږې اوبه ګاونډیو ته روانې دي د دې درایت پیدا کړو چې د دغه مدیریت وکړو د طبیعي زیرمو مدیریت وکړو انشاءالله بل اشغال به په افغانستان باندې په دغه صورت کې چې ما کوم خبرې وکړې هیڅ کله وخت به افغانستان څوک چپې مرته ونه ګوري چې موږ قدرت ځواک ولرو انشاءالله د دې لپاره زمینه مساعده ده
بالکل زمینه مساعده ده که چیرته افغانان سره لاس یو کی او اراده وکي لومړی نړیوال جګړې نه وروسته جرمنی تاسو وګوري څومره تعزیرات په وازه شول خو جرمنیانو دومره کار وکړي چې 12 ساعته کار نه کوي 13 ساعته کار کوي ولی جرمنی نه مې چیرته راځي درانو ملمن یو متصدر دی موضوع پر نه د مارچ چراغ ته مچ بد د صفوف تصفیه ته توجه وکي د درکه پر په بدخشان کې د پونتون جنجن په مرګ وه شوی اته زمونږ یو چارواکي وایي چې مونږ د دې نجونې زده کړې د فرهنګي اړخ په خاطر بندې دي اوس چې مونږ د فرهنګي اړخ دا کوم فرهنګ ده چې په ځوان نجونې به پردیو باندې د هغې ورور خور نه هېڅ هم نه هغې پسې کوتک راخلي کور آباد مننه کور آباد درنو مېلمنو له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه درنو لیدونکو له تاسو هم مننه د نن شپې تودې خبرې مو په همدې ځای پای ته ورسېدې تر بیا د خدای په امان.